دا زال په آزادا جړګه کې د افغانستان په اقتصاد کې د ਕਰਨې په وانډي د وډي پوړان دي په ننګونو او هللا روغ کېګو بنامه خدا سلام و وقت شما بخیر خوش آمدین به جرگه آزاد بی بی سی ما درخشان صدقی هستم سلامونه استری مشایز شازیه حیایم پدی جرگه کستاس و ملتی بارم زراعت بستر اصلی اقتصاد افغانستان دانسته می شود. در حال حاضر بیش از 20 درصد تولیدات ناخالص داخلی افغانستان از طریق سکتور زراعت تامین می شود. در تازه ترین گزارش بانک جهانی هم نسبت به با بارندگی های خوب سکتور زراعت پیشرفتش خوب پیش بینی شده است. در جرگه امشب در پیوند به رابطه اقتصاد افغانستان با سکتور زراعت پیشرفت ها و عمدهترین ترین چالش های موجود در این سکتور بحث می په افغانستان کې د رسمي شمېرلو مخه و 15 میلیونه هکتار کرنېز ځمکې دي خو بیا هم یوازې په درې 3 میلیونه هکتار ځمکو باندې کارونه کیږي کی. د افغانستان تقریبا 15 یو اصله نوګړی په کرنې او مالداری بوختی خو بیا هم د افغانستان د خلکو عید مخ پر زوړ روان دي دا چې څنګه په کرنې ودا ا د افغانستان د اقتصادي څرخ په ترخیدو راوړی شي په دې خبرونه کې په اړ اړه خبرې کوو در پیوند به همین موضوع بو سه مهمانمو آقای خانجان الکوزئی اوسو هیئت مدیره و اوسو رهبریه او توقای تجارت و صنایع افغانستان آقای حشمت الله غفوری موین وزارت زراعت آبیاری و مالداری افغانستان و خانم زکیه سنگین نماینده مردم پروان در مجلس نمایندگان و عضو کمیسیون مالی بحث می داشته باشیم شما را خوش آمدید میگم او د بی بی سی آزاد ته د افغانستان د بیلا ولایتونو د راغلو ګډونوالو هر کله کوم تاسو ټول مشه آقای غفوری میخواییم که بحث را با شما و با تازه ترین گزارش که بانک جهانی نشر کرده آغاز کنیم بانک جهانی نشر کرده که تا ختم 2020 احتمال داره که کمک های جامعه جهانی به افغانستان کاهش پیدا کنه با توجه به این وضعیت زراعت چگونه میتونه که در کوتاه مدت حداقل همین خلا را پوره گوی سازه بسم الله الرحمن الرحیم ما بسیار جات خوش هستم که امروز در برنامه بسیار مهم پر بیننده به سکتور زراعت شما جای دادین تابعاتان اگر شما هر اقل 10 سال گذشته را ببينين کلونترين سهم در اقتصاد ملي از سکتور زراعت بوده و بشترين صادرات هم از افغانستان به خارج از محصولات زراعتي و مالداري بوده از لاهز ظرفيت فوق العاده ديجا موجوده نه تنها يک ما تر داخل نيازمندي كشور پوره وکونيم بلکې د كشوراي منطقه و جهان فراتر از منطقه مارکت و تقاضای بسیار بلند به محصولات زراعتی افغانستان است. طبیعتا یا نیاز به امکانات مالی داره حکومت افغانستان و همکاری جامعه جهانی سالانه حدودا 9 تا 10 میلیارد افغانی در این سکتور از طریق وزارت زراعت سرمایه گذاری می کنند. و کم شدن امکانات مالی کمک های مالی به افغانستان بدور از تاثیرات منفی بالای سکتور نهود بود الکوزای صاحب خبره د اقتصاد د ودی او د ټیکا راغله د افغانستان اساس معلوماتو مخيال په د افغانستان سوسلاني اقتصاد پکړن او مالداري ولاړ دي بسم الله الرحمن الرحیم زمنګ په اقتصاد کې د شپټو پیسه د نه اضافه رول زراعتي امتاو ټوکیلري او کوروش ټوکی د اقتصاد د علم په اساس او زما د تجربه په اساس اسا. دی او تجارت په اساس چې د دنیا ډیر ملکونه ملي دي افغانستان په شان ته یو ملک چې خارشار او بو ولري او ډیر اس مکی ولري او خام معدنونه ولري خزنګلونه ولري ښه هوا ولري او د جغرافي موقیت د بها ځنه په داس یو منټقه کې پروت چې مرکزی اسیا او جنوبي اسیا سره وصل کي یاد لري خو مولار په د العرباندی عربو ته یا خلیج ته ونخلي په دغه یو خاص موخه موقف کې چې مملکت موجود وي د دې لپاره د زراعت ودا ډیره زياته ضرورت او مونږه په خو هم کدلتا زمادو عمر خلق ناشتي او څوک اغه به معلومي ظاهر خان او داود خان دو دا وخت خلکی منګا هيڅ نه وزارتې توکي د پاکستان او د ایران نه کلن راوړل bale نو موريج راوړل نو غانم جوار راوړل حتی په شرقي ولایتونو کې د لغمان ريجی خاص شورتي لارولیت بغلان او د قندوز روزي اوريجی روز خاص شورتو راغه پاکستان ترتل په پا هر صورت بادپختانه څلويخ کال جنگ او دغه نارواو دسي زم مشکلات را منستقلال چې د څو فرصتونو چې موجود د د منځلار تشکر هغهاله کوزه اگر موافق بشین می پردوزم په چالشوي اومده د دې سکتور خانم زکی آقای کوزای از ویژگی های خوبی که افغانستان بر بسترسازی زراعت داره یادواری کردن چقدر ما اکنون با توجه به این ویژگی هایی که من در منطقه داریم زراعت افغانستان را واقعا شگوفا می‌بینند و چیزی که طبقه وجود داشته اکنون ما در حال حاضر در موقعیت هستیم تشکر بسم الله الرحمن الرحیم سلام خدمت شما خدمت جناب موئین صاحب صاحب و ناظرین حاضر در تالار استفاده که فعلا دولت افغانستان یا مردم افغانستان از این زراعت افغانستان استفاده میکنه بسیار کم است یعنی با او سطحی که باید فکر شود در مورد زراعت توجه خاصی صورت نگرفته که بتانه رشد بهتر برای دیاقین یا برای معمول ظرفیت های میاری که برای یک داس بر یک کشاورزز باید انجام شوه من نه نه او او د تر سب تر دې د مس سیوی دي او څو کاروته ار ار ته چې باید وسې غو ترازو خو وس د ګډونوالو نوبت دی ک دو مخ د ګډونوال د لک څو پختنی لر لطفاً لاسونه مو پورته کړئ ا په څالو رام قطر کې کاغلی چې پخپل سر پکول او لزانې پټو تاو کړه د مېرباني دما نو مجد شاباز ده د شیوا کوي ما ته بګرامي د ولسوالي وسیدون کابل ولایت پر مربوط دی د منګه خو سپ په دغه زراعت کې منتهد کار نه د سوای له دی او ابياري نه نیول تر د زراعت پورې او تر مالداری پورې منتهد کار نه د سوای عبدوسیر هستم ازولاتی پروان ولسوالي سیګر د غوربن سوال ما متوجه موین صاحب میشه په ټکه موازرات имаه واسه ما را میرسه بازار فروشک به با وجود ندارس حدخانه به وجود ندارکه چې ما ورنې نگهداری کونیم بنا ان د قانون د 84 به مشکل مواجه میشه از مو ان صاحب خوښمن اوسین ک د دې باره به با ما معلومات ورکړه مننه خو فوري صاحب دوړه پختنه تاسو تراجیسوي مننه ډیر زیاته مننه شواب صاحب تاسې د پختنې په ارتباط اول خو ګلم ممکن پجایي زکه چې من غدا داوا نه کوم چې هر بزګرته هر مالدار ته منګه رسیدلی یا سودی غوټول ستونزې مې حل کړې دي خو ولې هر کال دی تقریبا 9 میلیارډ افغانيو پروژې منګه پليکو پټول افغانستان کې ډېر رجیو ته بد رسیدلي آفات د یو وطن طبيعتا هر نو آفات او مرز است مبارزه جریانه ده آفات کې بسیار کلان است مثلا ملخا او بازي آفات او مرزي کې از یک کشور ما بخش مالداری انفلونزا و غیره دی قسمت‌ها ها آماده بودیم در گذشته مبارزه کردیم مجادله کردیم جلوگیری شده یک آن مرض خرد ریزی که در فارم و در مزرعه یک دیقان می باشه، او را میتونیم که به ریاست زراعت مراجعه بکنین کارمند ترویج از امکانات حفاظی نباتات چیزی که داریم او را براتون عرضه بکنیم و اگر حداقل مواد نداشتیم ادویه نداشتیم یک نسخه بسیار خوب براتون داده میتونیم که از چی استفاده بکنیم که مرض از بین ببرین در رابطه به با نبود بازار و سردخانه آقای غفوری اگر موافق باشین نبود سردخانه و بازار دو مسئله بسیار کلان است من میخواستم که اگر مورد فرصت زمانی بیشتر کار دارم چقدر واقعا با صحبت های آقای غفوری موافق هستین به این اقدامات میتونه واقعا برای کسانی که کار میکنن در سکتر زراعت کمک کنه بله ما با جناب موین سر موافق هستیم در بعض مسائل گرچه تدابیر گرفته شده خصوصا دم پنج سال وما تدابير گرفتیم و, و تایکه اندازہ خوب هستیم وا امسال شما خبر هستین کی تقریبا زاپاس 1 ملیار ڈالر ما صادرات داریم بسر وا اسناد ش موجوده اس وا زمي جمله زاپاس 60 فیصد حتی زاپاس از 70 فیصد شن مواد زراعتي است یا پرزنه باطاتی تیبی است وا یا میوه تازه و خوشک است ا سبزیاس کې ما یې راصادر کړم ما په ارتباط یم موضوع کې چې دوستام ششته او ما خپله هم زمیندار استو او یeki از تجارای وطن استو او باغ هم دریم زمین هم دریم او مسایل هم اس ما یو نظر دی غداري نظر ما ای است کې په اتور کومکای خرد خرد زراعت په پای ستد نمیش تا ما یو پروګرامي بنیا دي نه داشته بش د ای امیږي ان مردوم ششته است تمام غولايات امه دا وخت ظاهر خان او داود خان ک کوم کانال جوړ شو دا او کانال اصل دیگه چیزی نشه او هم تخریب شو دا د دې جای شک نشته کی 9 میلیارډ افغانی یا از طرف وزارت زراعت در پروژه ها او د جوی چها او د بعضی مسایل مصرف کیچا یا ب ملیون ها ډالر با پروګرامي محالیا سرپینکشاپ وزارت انکشاف د دهات سیاحت وزارت کې اسو تسلیم میشه او بدردم نه میخو ما رقابت در اب در در مقابل همسایې خود کده نه میتای یعنی الکوزای سپتاسپای چې د کرن وزارت روسه داس بنسټیز پروگرام نه لري زه د کرن وزارت په ارتباط د خبره نکوم زه د افغانستان د دولت په ارتباط د خبره کوم زه د افغانستان د کرن وزارت هم خداغت او حکومت به خدای اوه مسئول ده د مسئول دي کې چا چش د کارنې وزارت ته چې څو ګیو میلیار ډالر ورنکې هغه کانال نشي جوړولې اول خارجيان هدف د هدف نه لري چې افغانستان آباد کړي په شمول د امریکا په شمول د امسایګانو کدوې چیرته غوښتل ولي زموږ په بنیادي پروژو کې د سرمایګزاري نه کید 2014 کال پورې 55 میلیار ډالر دا سرمایګزاري شو دا دی دا 55 میلیار ډالر سرمایګزاري په زرات کې نه ده شوی د دې یو پیسه هم په زرات کې نه ده شوی د رکه ما شویده دا اوس په دې پنځو کالو کې مهم څه معلومات ستدي چې موږ د چرګانو د غوخو یا د لبنیاتو یا د حبوباتو یا د میو په ارتباط باندې یو څه مخکې تلیو شکر. بله نور پختنی با اجازه بدین که در مسئله بودجه و تصویب بودجه مطرح شد انتقاد های برای شما وارد میشه که چرا چنین بودجه اگر توازن نداره از طرف پارلمان تصویب میشه و شما برش رعی میتونید این صورت ما در قسمت سکتور زراحت که جناب مویسر تشریف دارن ما خیلی همکاری داشتیم و از وزارت مالیت هم تقاضا کردیم بنابر ضرورت های وزارت زراحت که اینا تقاضا داشتن ما تاکید ما بود که باید به سکتور در قسمت پروژه های زیربنایی یا پروژه های انکشافی باید داده شود چیزهایی را که پیشنهاد کردن اگر توجه بیشتر حکومت افغانستان نظر به صحبت های دوستای ما که توجه بیشتر به زراعت افغانستان صورت بگیره امروز ما مشکلات اقتصادی نمی باشیم اما اینکه ای که باید. حکومت افغانستان نظر به شرایط وضعیت سیاسی افغانستان بر قسم دیگه صورت گرفته او او را مردم افغانستان خودش درک میکنن سپاس باز هم می خواهیم که از اشتراک کننده های ما پرسش داشته باشیم اشتراک کنندهایی که پرسش دارن زنان و جوانان در زراعت و سکتور زراعت از جمله کارگران بدون مزد شمرده می شود در جرگه امشب و در بحث میپرسیم پرسیم که چگونه میشه از این نیرو به صورت بالقوه استفاده کرد بسم الله الرحمن الرحیم من سید هادی از ولایت غزنی ولسوالی جاغری آیا حکومت در این باره آ... کدام کاری روی دست داره که مثلا این زمین هایی که دست نخورده است توضیح کنه برای دیخانه که دیخانه بیکار نباشد تشکر سرزاد آقای غفوری از شما مشتاق. در پیوند به زمین های دولتی که پلان یا پلانی هم است برای دهقین توضیح شما یا خیر تشکر سیدادی خان ما در افغانستان حدوداً سیونی میلیون هکتار زمین داریم که به او باید آب برسه و زمین های هموار است که قابل کشت است در اوزای مختلف دریایی هلمند هریرود آمو شمال بالا مرغاب و کابل بیشترین زمینایی که فعلا ما تثبیت کردیم تشخیص کردیم که در چند جای چند بند کلان و چند کانال کلان احداث شود، ممکن در این قسمت ها زراعت رشد بکنه به طور مثال ما رو یک کانال تمرکز کردیم که از بند از, دریای آمو یک کانال باید احداث بکنیم از ولایت قندوز از ولایت بلخ از ولایت جوزجان وبور وکونه بلخره به ولایت فاریاب برسه 300 کیلومتر بایتي طول داشته باشه و دې مسیر 500000 هکتار کې معادل 2.5 مليون جریب زمين ميشه مي دشتای کومه ميرين مزار شریف مينين اي زمينو تمام زیر ته کشت مایه فهلان مطالعه ته امکان سنجي و ديزاين ازي پروژه ته ته کار است ما مي خوښو په موضوع ته د قسمت پلان وګویم ولی امیر دې موږ به پزيرين دان خوئ د نیمروز د کمال خان د هلمند د زمین داور د فرا در تمام افغانستان د ساحات زمین زمینهای قابل کشت است و آب یا د ده, ده کیلومتری یا صد کیلومتری یا 500 کیلومتری موجود است یا از طریق بند و یا احداث کانال این زمین ها شناسایی شده مطالعات جریان داره روی یک تعداد کارهای ساختمانی هم آغاز شده ان با تطبیق ازی این پروژه یک اشاره پنج میلیون هکتار زمین نو که هرگز زراعت نشده ای به وجود می آید که دی ای زمین ها ما طبطاً ای را به اجاره به مردم کشت بکنن، زراعت بکنن، مالداری بکنن و کمبودی که در محصولات زراعتی داره موارد میکنیم با تکمیلی ای زمین ها اون میشه که ما را به خودکفایی ببرن تشکر برای دیدن جریان مکمل برنامه جرگه آزاد بی بی سی میدیا اکشن میتونین به فیسبوک و یوتیوب سر بزنین و اگر میخواین که ویدیوهای کوتاه از جریان ثبت برنامه جرگه آزاد ببینین میتونین که به انستاگرام و تویتر برنامه جرگه آزاد یا اوپن جرگه سر بزنین اکنون هم یک وقفه کوتاه میگیریم و دوباره برمیگردیم د بي بي سي پدې آزادې جرګه کې پدې غږ کې ګوچې د افغانستان د کرنې واده د افغانستان په اقتصاد کې څومره مهم رول او ارزښت لري لګونوالو پښتنه کوي د موضوع اړوند زینب لوخو سره غلمېرهبني بسم الله الرحمن الرحیم فلملی سر کې دی بی بی سی پروډکشن له مشرتابه ورکونکو ماننه ترسومږتې د یو برنامه جوړ کړی چې مونږ د دولتي چارواکو په مقابل کې غوښتنې چې مونږ د ځان سره لرو مطرح کو ا خو سن زما پوښتنه په خپل ولایت په خاص پر مربوط ته چې زماږ په ولس ولای کې زماږ په ولایت کې اکثره زماږ خويندې کونډي مونږ لرو زماږ خويندې اکثره دغه سي خويندې لرو چې هغه ته خپل خوندان په بي سره پراته دي د خپل کورنۍ اقتصاد <applause> پر مخ خړې دی د خپل اولادونو رزون کیدی نو که فکر وکم په زړه کې د خوند پر هڅ کار نه دي شوی ایا د خوند باندې باور نشته خوند قرض نشي کولای دی یو بل په پختنه مخه کوڅوک پختنه لري لطفاً لاسونه پورته کړئ له دې اړه نه په پختنه وکړ میرابانی فاطمه د لغمان دو ولایت فاطمه میرابانه او یو خلغمان په ولایت کې اساسي بندونه د وبونشتې چې دا خپل لوی مشکل دی هر وخت چې سې له ناراضي د خود سازه بندونه د وبوړی نو ډېر مشکلات سره د کور کلیاته مونږه خو ته اړ مشکلات جوړيږي نو مونږه دا ولایت نه ته قاضي کېده کارونه خپل خپل پر لاس یې م نن کور مدان زینب خوردی خوست نه د خزو دی ونډه په حق لا خزه د منګه په زرات کې ډیروم درول لري ډیر کورونه خزه تر سره کوي په ਕਰਨه کې او په مالداری کې منګه د خزو لپاره په ټولو ولایتونو کې د شنو خونو چې دوی اوسې کولای زانته د کور دی حویلي یو برخي کې ځانت یو شنه خونه ولري دلته خپل ترکاری تولید کړي او دا ترکاری په بازار ته خرڅ کړي یده دي کورنۍ دی اقتصادي ودې لپاره دا پروګرامونه عملاً پلي کېږي یده ترڅان خزوطه د چورګانو بستی ورګو سل 1525 نظرغه دی فامیل تعداد او ټکو دوی د چورګانو کولای سي سیاګي وخلې دا چورګان بیا وروزي په تعداد زیات کیږي دموچیو په بکسونه ورکو چې دوی اصل ترکی وصل بازار ته بیرته ارزاکی خرڅي کې په حقیقت کې د خځو لپاره ډیر زیات څه سی کورونه سیوي دي خځې هم د امغه کورنوي غړي دي چې نارینه سره یې مونږ کومک کوو په ਕਰਨي کې نو د هڅولو لپاره مشخص برنامه است دي ارقامي وزارت وسپتاست وایم ګور فوري صاحب زینب همستا زینب د غفوري صاحب له ځواب راضی وای تر دي دمه په کارانه کې هڅو ته د ونډې ورکولو په برخه کې ډیر کارونه سيوي ام کارنه بشي وي خو مکه چې تفکر وکړم زه خپل د خپل ولایت نه رغلې ما د خپل خلکو ولایت نه مخبردار خلره ما ها خلکو ته کار نه کړی چې چاغه وسیتادار وي هغه خلکو ته چرغان ورکړ شوی دی چې هغه په دولت کې یپا مؤسسه کې اوڅو ګول لري زه خپل ډېر ولسوالي ته سفر نه میکړی دی زه خپل د خز مليیر مانټو لنی مشرم ما انته د سکورنې لیدل دي چې هغه سبزي کرل د پکور کې هغه د سبزي د ترکرای د پټاول دی پر یو پلاستیک نه لري چپالاستیک په ترکرې نیو مو چې وی چې ترکرې نه هیڅ اټام نه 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 خوره ماخ کالجسم د خبرت اشاره وکړه لکه د سیوسو کولای چې د هر مالدار د هر باغدار استونز ته ورسیګو دا به د منګه هغه خوبي چې منګه نه به تاسو راضي استي منګه به تاسو ناراضي استون د دل لپاره منګه حد عقل د کال 15 چنده د دې بودیجه ضرورت لري چې اوس منګه د حکومت لخوا نه د پارلمان لخوا راکول کیږي او راغلو د بلخ پور پختنې ته چې دوی د اوبو پرتبات سوال درلوده لغمان اغه ولایتونه دي چې دوه سندونه پکې بهيږي الشانګ والنګار دوی کافي ډیر یو بل لري ډیر جاده بندونه سربندونه او ته جوړسیږي په مقایسه د ډیر ولایتو د لغمان وزه ډیر خه ده او اوسم شاهي کانال تاسو ته جوړيږي کار روان ده چې د سره د لغمان هغه ډیره سیمته او بین درو د وزارت نو درو د شاهي کانال سره به هغه هم تر او بلند راشي ک تاسو خپل ولایت د بل ولایت سره مقایسه کوي په ډیر ښه وضعیت کې یاست آقای الگوزای مسئله از نقش زنان در زراعت آمد نقش زنان در سکتور صادرات چگونه است آیا واقعا فرصت برایش فراهم شده تا زنان بیاین در بخش صادرات صادر کردن هم سهم بگیرن و اقداماتی هم که آقای غفوری اشاره کردن به. کافی است؟ برشون بله ما پیشتر گفتیم که اگر ما میخوایم که این مشکل بنیادی حل بکنیم مو بر بنیادی شان هم پشنهادات داریم په دولت او برها د شوراوی اقتصادي مو انسب د جششتہ بسیار با صراحت بر جمهور گفتیم تجارت یی خاسېتی ارتجایي درې د برتانوب وی استان کې وو پښته مفاد میګرده تقاضا چی اسنه مارکیټ به مو خاطر به مو په پښته وو میګرده 15 میلیارډ ډالر سرمایه‌گذاری شو د وخت کرزه مګر دا چی شوډه ده ترانسپورت شوډه په خاطر کې انتقالات بود د ساختمان شوډه په خاطر کې امریکایان ساختمان جوړ میکدند سرک جوړ میکدند در خدمات شولند مخابرات شولند شما وګورئ دا میلیارډ ډالر ضرورت ده چې در سرمایه‌ګزاري شوه در بخش کانال او زراعت افغانستان دولت خپله دا میلیارډ نداري از بانک هم قرزه نه میگیره په خاطر کې 500 میليون 500 میليون ډالر به سالانه برشان چیز به تک ټیکټهانه به تک مو 20 میلیارډار يم در افغانستان مګر زمينه ارزان بته فرصت ارزان وکونئ عقل زکی تاسو څه فکر کوئ چې خپل د غنامني او د سولې د ګونګ وزيادت راوړه د حالت د ټاکنو پایلې لاس وینئ د خپل د موک په اقتصاد او کرن باندې تومره غېزه کړي ده واقعیت که شرایطی که در افغانستان پیش آمده ناهمنی ها و مشکلات یعنی برنامه های سال شرایط وضعیت سیاسی افغانستان برنامه های انتخابات که طولانی شد می به ضربی بسیار محکمی در اقتصاد افغانستان وارد کرد و خصوصا به دیاقین ما که اونا نتانستن کاری را که باید میکردن بتانن کار بکنن به مزاره خود و از او مسئولاتی بدست بیارن و حکومت هم فرصتایی که ام بدست داشت یا نتوانست بر دیاقین از او استفاده بکنه با توجه به برنامه های خوبی که واقعا وزارت زراعت برنامه خیلی خوبی که با ما شریک ساختن ما برنامه هایشان دیدیم که در زیربناها ها و بر دیاقین بر تخم های بزری بر دواها بر هر چیزی که سهولت چه بر یک دیقان بتانه دیقان کمک بکنه و از او استفاده بکنه و بتانه محصولات خوبی بدست بیلره برنامه ی خوبی داره اما نظر به نیم حوضه نظر به نیم شرایطی که حکومت فرماز در افغانستان من ی منابع مالی بشتر وجود نداره که بتوان وزارت زراعت کمک بکنه در د دغه دغه په ولسیجرکه چې څومره متره کړی دغه د سولې بو غنګ روان بهیر چ د الت د ټاکنو پای لانسوینه دي تاسو خو د خلکو استازي په پا پالمانت کې د اندخنم څومره وترکړی د چدلته خو د خلکو اقتصاد اغذی من خب ما هر قسمی که اگر مطرح بکنیم مشکلات برای حکومت بر وزارت خانه اما مهم این است که این همه کار بودجه می سازه یا منابع مالی تامین میکنه این مشکلات جدی هست که در موضوعات سال در موضوعات ناهمنی در موضوعات انتخابات همه از اینا بر میگرده بازم به با بودجه ممنون باز هم میخوایم که اشتراک کنندای ما را پرسشان داشته باشیم بسم الله الرحمن الرحیم اسد الله نوش هستم از ولایت غور سوال ما مشخصی است که چرا مردم ما و شما از دهات و قریه و قصبات کشاورزی کشاورز هستند باغدار هستند مالدار هستند اونها را ترک میکنه یا مهاجر میشه یا بجاشته میشه بسیار تشکر انوشه صاحب یکی از کلانترین مشکلات ما این است که خودت من حیث یک جوان یا من من حیث یک جوان نمیرم در سر مزرعه کار نمیکنم مالداری نمیکنم یا آر میدانم یا یه اس که ما درس خوندیم فکر میکنم که ما به این کار جور نشدیم و یا یه اس که ما رفتیم فاصله گرفتیم از زراعت آلی آمدیم زراعت نمیفهمم در قریه زندگی میکنم در اطراف زندگی میکنم پدرم عالم دهقان است ولی ما زراعت نمیفهمم چندین عوامل پیش شده که یک تعداد افراد خودشان علاقمندی به این نداره که در سکتور زراعت کار بکنه در تمام زنجیره زراعت مردم مصروف کار می باشن ولی آله هم به فضل خدا از خانما از مردا جوانا بسیار زیاد مصروف کار هستن چیزی که از, از جمله چالش است از... چیزی که چرا بر ریشه همین مسئله توجه صورت نمیگیره اگر یک جوان سالها در دوردست ها در مناطق روستایی زندگی میکنن حالا توجه به زراعت ندارن فکر میکنن دلیلش چی است یکی از دلایل عمدهش میتونه باشه که اینا ارزش خود را زراعت از دست دادن مثلا 4 پنج نفر بر سر یک زمین کار میکنن حتی آید یک خان هم نمیتونه این زراعت بکشه در زمان اعلی و مرحوم داوود خان ما 13 میلیون نفوس داشتیم و دونیم میلیون زمین کشت میشد هکتار کشت میشد همه گی مصروف بودن آل نفوس 300 فیصد اضافه شده و زمین های زراعتی ما متاسفانه نسبت به او سالا کمتر شده نسبت به چل سال قبل این یک حرکت معکوس است طبیعتا بیکاری دیج زیاد میشه ما سر از کار میکنیم که چطور بتانیم دیقان برش دیقانی را جالب تر بسازیم ولی شما چند چیز دیگر در نظر بگیریم چالش های که است تغییر اقلیم است یک سال خوشسالی ما ده سال کار ما را خراب میکنه زراعت که آب نرسید زراعت وجود نداره و مال که آب نرسید مالداری وجود نداره بد. یک یکی از چالش ها نفوس زیاد شده میره قدرمن ولیدون کو اوریدون کو تاسو کولی شئ د بی بی سی د میډیا اکشن آزادا جرګه په یوټیوب او په فیسبوک کې په بشپړه باندې وګورئ او تاسو کولی شئ په انستګرام او په ټوئیټر کې زموږ غړپانې یا اкаўنٹ خوښ کړئ او زموږ ملکه وکړئ وسه هم نن د دامه سلام دوباره بیننده ادامه برنامه جرگی آزاد بی بی هستین تا این جایی با با برخی از چالش که فراراه سکتور زراعت افغانستان وجود داره و برخی انتخاب هایی هم که از طرف زراعت پیشگان افغانستان وجود داره بیشتر صحبت شد این که نبود بودجه و یکی از عمده ترین چالش هایی بوده که به گونه درست و آنچنانی که مردم توقع دار سکتور زراعت پیشرفت نکرده تا جای صحبت شد اکنون میریم سراغ چند تن از اشتراک که پرسشاشون میگیریم سپس به تارین چالشایي چې در برابره سکتور زراعت افغانستان از نبود سردخانه گرفته تا بازار و برخه مشکلات دیگر صحبت میکنیم میخواهیم کی از اشتراک کنندهای ما سوال داشته باشیم بله په څلورم قطار کې یو میرمن لاسپورت کړي تاسو مېرمنې مسنن الرحمنه هم پروانه اسلمیم د نګرار ولایتنه د نګرار ولایت کې په چپليار او لسوالي نوميږي چې حالتاسمه کې ډېر ډېر دي خو زموږ ما چې تر کوم ځای پورې لدې دي حالت ډېر په کښت او کار کې مشغوله دي خو مګم متاسفانه چې ټول د تنباکو دي خو کده کده مونږه که تاسو لاغه سره راکاسنګل کې یو کیمیوي کود یا هم د تخم او لاک او سره حکومت کوشي او تشویق سي چې هغه هغه تنباکو کښت نوروونکی او هاونه دا غنه محصولات منګ از زیات شي ز سفلا اوماندیم د کندز ولایت خړاغله لکه چې موین صاحب مخکوي چې منګ د افاتو بارکه ډیر زیات کارونه مو کړې دي زی صرف یو زمانیوه کړه چې قندوز والا چې ټول معلومات د ډېر خټک لري په ټول افغانستان کې نوم لري چې یو تنا د امام سیبول صالح خټک چې په ټول افغانستان کې نوم لري او تر د تقریبا د وټه کال کې چې د مشکل پیدا کړي دي چې د خټکو مازم کمال توروي کر دا تاسو ولې چې موږ د دې لپاره کار کړه دا ما دا واته کال شو چې تر اوسه پورې هیڅ نتیجه نه دا ورکړي او د بوزګر د لپاره هیڅ د سمراست او سند کړي چې د دې مشکل حل شي او بوزګر دې بیرته ول شما بوز بره وزارت زراعت او مالداری مراجعه کړین بله ها مراجعه هم کړن ما بهشتر کې قسمي کې برادر امام وویلن په هغه وخت مناسب شون په اونو چیزی چې ضروري اسن اونا را مهیا نه کوي در وخت به اونو чизое ки зрوрат доранд мҳаё мекунанд ки гап حосил аз байн рафتа бошабисиال рҳمони اрахим хужо шмسидدин صдиқи асتیм аз влоят самнгон саволи соиб бахоطир нарасидани кӯмаои تухмҳои базирӣ ба вақти забониш н تухмهои базирӣ мераса وақт кишт тер مеша دا زولایتي مرګه به خاطر چی چې ریښتیا مانا نستاسو پوښتنه مو واخستلې ټوله پښتني غفوري صاحب تر راځي کېدی خدما یو پښتنه په الکوزی صاحب نه بیا په غفوري صاحب ځواب ورتوي الکوزی صاحب دا ډول کله چکرنیزو حاصلات ته زیان رسیږي د خپل دموکته اقتصاد په برخه کې د اقتصاد وایي طبيعتوم نه زیان رسی حاصلات په دا ډول کمیږي bale او دا یو طبي واقعیت دی چې حاصلات د تجهیزارو رسیدي هغه کیفیت احترازي کیفیت احترازي هغه سټانډرډ چې مونږ به د خارج تو وی سو مارکیټ ته او د خارجي مارکیټ ته وی سو هغه مارکیټ خرخاته کوي کده افغانستان دولت د دا زراعت بودیجه د وزارت دفاع او مرنیکی د مشکلات نه حلیک یا به اسي خبري کو یا به یو بل غولو دچ جنگ ختم نشي د ناروا جنگ څلور میلیارډ د دا ډالر په جنگ مصرف مصرف دقیقي مصرف 500 ملن ډالر څوک زراعت تنورکی بنان دچ په هر ولایت کې موږ د دې د فارا کلینیکو نه زراطي ونه لرو د دې د فارا دوا سو ادریس او متخصصین هم موجود نه او په اغیدو فارا مجهز لابراتوارونه وجود نه لري د اغیدو فارا مجهز دواګانې وجود نه لري په دغه صورت کې موږ سيلي نه شو کولای ز دغې یو زمنګ پومبه یعنی سول او امنیت تحصیل ته مهم کړل چې دواړه سره راس بیا پرمختګ زو تدام چې یو وخت کې موین صاحب ته معلومي ارقام شته ز په هلمند کې والی ما هلمن. و ما 15 دیر زره ټنه پختہ غسل د هلمند پینزه دیر زره ټنه پختہ خالی 900 میلون ډالر افغانستان ته ظاهر خان ته داود خان ته دغه پومبه د طرفه ان انګلستان ورکول خطرینه پختہ د افغانستان

ده تا معلومه ده چې په هغه وخت کې د زراعت یو نیم زر مامورین لرل اجازه بدین بسیار از انتقادها بر خود وزارت زراعت راجع است خود آقای غفوری اینجا هستند پاسخ بدن مسئله رسیدن کود کیمیاوی و تخم‌های بذری حداقل همین خلال و ده همین فاصله زمانی وزارت زراعت میتونست پر بسازا چرا بر از اینا حداقل برای حداقل شما بتونین این کارمند ترویج را خود شما آموزش ندادین تا امروز بر شما کمک کنه یعنی برنامه‌های آموزشی دی اگر ما برتون بگویم که صدها برنامه گرفته شده روی از یاد دوباره سرمایه گذاری شده تمام چیزا شده از صفر پس شروع کردیم تا این مرحله ایم که رسیدیم ای از هیچ بوده یعنی برای ما هم قضیه راست نمونده که ما هم پیش رفتیم همین چیزم در طول 18 سال پس احیا شده و ایجاب میکنه که ای این انکشاف پیدا بکنه یگانه سکتوری که پس اوید میاره بودیجه میاره ف... ده... ده شرایط که جنگ هم است صلح هم وجود نداره فقر هم زیاد است او زراعت است نه معدن است نه ترانسپورت است نه کوم سکتور دیگه است این ما براتون بسیار زیاد به وضاحت بگویم هر کسی که دیقانه سرمایه گذار است میفهمه که در مقابل سرمایه گذاری که میکنن پنجان منفعت میگیرن طرحی که به جلال ما جمهور که توجه خاص سکتور زراعت فعلا داره امی است که ما در زراعت پنج سال تمرکز خاص می داشته باشیم طرح ده ساله ترتیب شده اگر 3 میلیارد دلار در دا سکتور زراعت سرمایه گذاری شوه ما میتونیم سالانه 10 میلیارد دلار اواید به کشور بیاریم 10 میلیارد دلار میتونه که فعلا کلی بودجه مملکت 8 میلیارد دلار است 10 میلیارد دلار تنها سکتور زراعت برشون سالانه آید میایم پول پول ایجاد میکنه سرمایه‌ګویزی باید وکین یەک ټخن باید کښت وکین چې یەک خوشې غندم بیگیرین اغل سنگین د خاغلی غفوری خبر سره څومره مافقیاستی دوی خو ویل چې په دې برخه کې د حکومت په امرانه شرط ده, ده او څنګه چې پایدور ته پاملرانهسته وای د کرن برخه ته نه دسوي ما کاملا موفق هستم به صحبت جناب موین صاحب که حکومت توجه خاص به سکتور زراعت تا هنوز و او قسمی که بودن نکردم فقط توجهشان به مو چند راه های صادراتی بوده که شما در این چند سال اخیر دیدین که راه های اکمالات زمینی و هوایی را اینا ایجاد کردند. اما توجه خاص برای او دیقانی که او را صادر میکنه یا او را او مسئولاتی را به وجود میاره از مسئولات زراعتیش که بازو صادر شه به او دیقان توجه صورت نگرفت یعنی ما ما موافقه با کاملا موافق هستم که باید امی قسمی که اقتصاد رشد اقتصادی وابسته به سکتور زراعت است باید حکومت افغانستان این موضوع را واقعا جدی درک بکنه و جدی را باید پیگیری بکنه که اضافه تر از بودیجه اگر میخوای اقتصاد مردم افغانستان یا دیقان افغانستان از معیشتی به تجارتی تبدیل بوکونه باید سره دیقون توجه خاص داشته باشه و سره بودیجه وزارت زراعت توجه وکنه یعنی بشتر تقاضای کی وزارت منانا. زراعت داره باید بودیجه براز اون وبدنه غفریسه بیا ولنده دمه بو خلل دمین ورسته په بیا دمک د گډونوالو وغه پختنی چې سیوی غوته به تاسیس جواب وای قدر من لیدون کوسم نن دادم بیننده دومی برنامه جرگه آزاد بی بی هستین در چهارمین بخش برنامه جرگه آزاد هستین در این بخش بیشتر صحبت میکنیم که رای حل ها با توجه به چالش هایی که صحبت شد با توجه به مشکلاتی که فرا راه سکتور زراعت وجود داره چه چیزهایی میتونه دو باشه میریم مستقیم سراغ چند پرسش آخرین پرسش های برنامه امشب بعد سپس میپردازیم به صحبت های مهمان های ما سلام خدمت مهمان عزیز و شراکت کنندگان حمیدالله نایلی دانشگاه از بدخشان کابل زندگی میکنم دا اکثر ولسوالیو کې کټ میرو ته تا غسفند او گو یارم شامل میشه با جز کې چې بري دیوقین برسه او دیوقین به راځي استفاده بکنه از ولسوال قماندون شروع ته شوروال مثلی ترکه مېدوري توزیع میشه او میګرن یو ماويز میکنه په پول اې د خصوصو میګرن د چان په میفروشن بل په پختنه هم حلول لطفاً لاسونه مو پورته کړئ په څلورم قطار کې میرمنه ده میربني بسم الله الرحمن الرحیم په د اوسنستو مزبولات غزنی او لسوالی خواجه عمرې سوال آه. مراجع به ای بود چې ما د خواجمری اصلات خوب درهم مونتا په خاطر بوجود نه همي سفټخانه نمتونه اصل خود صحیح و د وختش بفرشمو وخت ک ما مثلا سیب او کچالو او الو درهم اوره مفروشیم د خپل مخازن بس که خود زمستان میخریم بسیار دقیقه زه د میدان ورده ګولاته مانو په اړه خبر کوم چې سبا د 20 سلنه زیاتوال زیاتوال پکره خو سړی خونې نشټون دا تکراري موضوع ده یو سیستم رماسته کېدل چې وښي کولای دی کړنې وزارت هغه کسانته چې واقعا هغه د کرنېزو مسؤلیت لپاره ارتيال لري په وخت ورته ورسیږي او هغه کسانو ته چې ا یعنی نو یو د کانونیو بازګران نی غی ته رسیدي کابل ګایه په میدان ورده ولایت کې د شي د امیرداد ولسوالۍ ته ځ فکر کوم چې وطن تبم نه ورسېدنی مننه مننه شاپوري صاحب ک په لانډول د پختن تو ځواب وای او ور سره خپل طرح او پلانونه مو وای مننه د چپلار پرتبات د منګ خور پروانجان پختن او کړل چې خلک اوسم کوکنار کری تنباکو د نور ا بوتیکری دو دليل لري او دليل دا, دا, دا چې ممکن صحنه امنيتي حکومت له کنټرول نه باندې چې اغلطه په بازګرانو باندې فشار او الکی 17 او کوي دوم دليل لري چې خلګه ممکن د خپل اسلامي او ملی واجبې باندې نه پیژداشي کوي منګه د بدیل لپاره ډیر خپدین نو ورکړی دي یو بازګر چې په یو هکتار باندې کوکنر دیغنه په یو هکتار زعفران کې غټه ډیره ده په یو هکتار 1700 فارم کې باغ کې غټه ډیره ده قوندس پرتبات دا د مشکل په قوندس کې مده په بغلان کې مده زمده مغجیمه ما ته د وضعیت معلوم ده خو که تنه د تکیو چې کله موږ تم رس ترسیږي او دا وارسېږي حکومت سره دومره دا وانه سار چاته دا وورسېږي او د مشکل حل کی دي مشکل تشخيص مهمه ده چې غیر ته کړی چې دی مشکل, مشکل لپاره د حل لارې نسخه موجوده ده خو که دا ومنګونه سره سوالې دېقام خو خپل مغدا واخلي په وخت ووښیندي او خپل مشکل دي حل کی دي سامانگان پر تبا تخمه های بزری را گفتین و کدی کیمیایی را گفتین شما ببینین در هیچ جای دنیا نمی که هر دیقان و حکومت دست شبیه گره برش که تخم اصلاح شده را بگی کدی کیمیایی را بگی و کشت بکن این وظیفه سکتور خصوصی و وظیفه دیقان است که در بین خود جور میان و اسپیشان می خرن تخمه اصلا شده بعدن پس هم و تجار محصولش هم می خرن در مارکت ترزه می کنن. ما از امکانات حکومت با امی امکانات کمی که داریم سالانه 15000 تا 20000 مترک تن تخم اصلاح شده بزری توزیع میکنیم موضوع دیگه مرتبط بود از برخشان که همین کود و تخم به مستحقین نمی رسند زورمندان غصب زورمندان میگیرنی وطن خو زورمندان خراب کردن اینمی مردمایی که زور میگن حق میخورن چور میکنن چپاول میکنن امی افغانا هستن در هر قسمتی که است یک مشکل موجود است بالای هر کس یک پلیس یک نظرم تعیین کردن نمیتونیم سیستما و مکانیزمایی را که ایجاد کردیم امی است که نسبت به سالای گذشته که میخوردنه چور میکدنه او میبردنه او دوباره میفروختن و والا کنټرول شوه مرحله به مرحله او چک میشه که عموم مسحق کی است اخرین چیزی که کردیم د 2 سال سیستم بایومټریک ساختیم ما 8 مورد کلون ورودی دریم افغانستان که از غندم شروع میشه تا به شکر میرسه هر اس کشورای بیرون وارد میکنیم سالانه 2.3 دو میلیار دولار از افغانستان بیرون میشه سر سر تعویذ یی و تولیده در افغانستان چطور افزایش بتیم؟ سر از کار کردیم که امی پول چون که خود افغانستان کلانترین مارکت است ما دو میلیارد دلار مارکت در دا داخل داریم امی تولید داخل افغانستان بکنیم که پول افغان به بیرون نره به کشورهای همسایه نره و ما مشکل اقتصادی همون بیلانس تجارت و توازن باید درست شو. 8 قلم دیگر را تشخیص کردیم که اش قلم در دنیا مارکت داره در دا منطقه مارکت داره محصولات مخصوص بومی افغانستان است که دیگه جای کش نمیشه قسم کلکوزا هم گفت خداوند این نعمت این که بر ما داده این اقلیم و خاک از برکت ازی دمیج میشه نه در جنوب میشه نه در شمال نه در شرق نه در خلیج ما ایره تشخیص کردیم که مقدار زیر افزایش بدیم یعنی مارکتی که در دا داخل امکان داشت اوره ایجاد کردیم مارکتی ای که د بیرون به محصولات زراعتی موجود است او را همراه سکتور خصوصی کار میکنیم هر کسی که سکتور خصوصی میخواهند در پروسس سیب انار هر نوع میوه که میخواهند سرمایه گذاری بکنه او را میاری بسازن و مارکت دنیا برابر بسازن سرتیفیکیت لازم بگیرن که او را خلیج بخره یا اروپا یا هند یا کشور دیگه بین سرمایه گذاری بکنن در بسته‌بندی و پروسس هر قدر که سرمایه میکنه وزارت زراعت آماده است به اون مبلغ معادلش کمک مجانی رایگان امراشان بکنه 18 سال تلف شد از دست ما رفت امروز هم فرصت است باید از دست نره چون که فردا به خاطر امروز باز پشیمان هستیم سرمایه‌گذاری باید صورت بگیره تشکر خانم سنگین به عنوان پرسش پایانی و جنبندی چقدر خوشبینی وجود داره که این پلان ده ساله واقعا تطبیق شود و چه راهکارهایی میتونه در کنار این پلان مؤثر واقع شود در رشد سکتور زراعت به که وضعیت امنیتی افغانستان خوب شود و بهتر شود و پروسه سال واقعا روی کار شود این خوشبینی ها میتونه به حقیقت بپیونده که با, با نبود امنیت نمیتونه این پلان ها تطبیق شود و به دیاقین و با, دیاقین با سکتور زراعت توجه خاص صورت بگیره چون زراعت و اقتصاد یک ارتباط زنجیری دارن اگر توجه خاص را از صورت نگیره این زنجیر شاید از هم بپاشه و نظر من است که حکومت افغانستان اگر این فرصت های گذشته از دست رفته با گفته جناب موین صاحب فرصت هایی که آل بدست دست است ایده روی دست بگیره و اگر میخوای اقتصاد مردم افغانستان هم یعنی بهتر بسازه توجه به سکتور زراعت بیشتر صورت بگیره و بودیجی خوبتر برای اختیار وزارت زراعت قرار بده و دیاقین تشویق شوند ببینین 80 فیصد یا 75 فیصد مردم افغانستان زراعت پیشه هستند و ما موافق به این نیستم که علاقمندی کم شده از دیاقین علاقمندیشان از این کم شده که توجه بیشتر بر از اینا نیست فقط اونا مقیده اینا کار میکنن که نمیتونه یعنی که مو خود خود کفایت یعنی خودشان کفایت بکنن چی خاصایی که اگر توجه بر از اینا شوه شاید علاقمندی بیشتر صورت بگیره ببینید در یک فامیل اگر 5 یا 6 نفر هم است اینا اگر خانم هستن اگر از برادرها هستن همشون مشغول زراعت هستند و اگر این ب با بازار ارز شوم اگر ازو یو یک عائد خوبتر بگیرن این علاقه مندی بشتر بر یک دیقون به وجود میاره به نن حکومت افغانستان ازې فرصته کې فعلاً امروه د دستور استفاده وکونم و سکتور زراعت تقویت وکنه و بر دیاقین توجه خاص ورته بگیره الکوزای سیب اساس او په نظر تومره چغفوری سیب خپل پلانونه او طرح ویلده به تومره د تطبیق وړ یا او که د تطبیق سی ده خپل د کرنیزو حاصلاتو پاسادرات <سؤال> کې څو غټ ور تمام سی واقعت خبردارل چې غپوریسه ډیرو خونو نقطه اشاره وکړه د ټولن مخ کې زه یو هلہ او یو څه چې مشکل لرو غوښته چې چلويخ کاله جنگ نه تنه از مونږ زراعت خراب کو زمونږه زمکه د منځوي وړلې زمونږه فابريک خراب پکلی زمونږه ځهنون هم خراب زمونږ د ځوانانو زمونږ د پونټونونو زمونږ د خلکو زهن تلويح قال مخک زهن نه ده او بمتاسفانه یو تی د خلک یو طرف او بل طرف ته په اجرې شکل باندی مخته شو دي د دې پلان لپاره چې غبورې سپیشنه حالت کړو دا دقیقہ خبره ده دا یو زنجیره ده مونږه پسل هاو فابرکیم جوړی کړی دي کده افغانستان خلک دا غیرت و نه لدی چې د خپل تولد شوې مال نه استفادہ و نکې د خپل تولید شوي جنس نه استفاده ونی کیو پاکستانی او ইরانی تاترجی ورکي د افغانیت کمزورې دي بل دا چتا صبح خبري اچي چې مونږ رقیبان چې مونږه خراب ګوري د خوول چې 2 میلیارډ ډالر افغانستان یو وخت د 15 میلیارډ ډالر دا واردات کول ووس مونږه ټ میلیارډ ډالر دا واردات کوو چین او دنیا په ټوله نړۍ وځي د شوی د الکدا یو لاس ته اوم ځایګان او د پارابول مارکیټ نشته به د افغانستان نه هم سايګان نه غواړي چې د ازمنګ مارکیټ مونږ خپل لاس کوي نو سو بنان دروازه مخلاص دي سرحدونه مخلاص دي په داخلكي اتفاق نه لرو د دې برنامه د فارچ دې لري چې د تشریک له د دې لپاره یو منضبط مستحکم په یو عقیده حکومت ته ضرورت دي چې ځکه غ پولیسو ګفت واقعیتاس یو زنجیره اگر ما پختره به دست بیاریم ما تیکره تولید میکنیم اگر ما لبلووره به دست بیاریم ما بوره را تولید میکنیم اگر ما فرضاً غوسپندار زیت بکنیم قالین زیت میشه ما قره قول داشتیم ما باغو داشتیم چیزای سنتی د دې جو وجود داره یک مشکل اساسی است که 40 سال ما جنگ کردیم 40 سال امسای امسایهای ما هسته ټکنالوژی و از علم جدید دنیا استفاده کړه مو ته جنگ مسروب بودیم و از ټیکنالوژی و از ټول چیزا استفاده کړه ما ډېره کمانډه داشتیم پهلن اما اول کارای نوبتی اگر شروع نکونیم از دې سر شروع کړیم از دې سر شروع کړیم از دې سر شروع کړیم ای کار به ثمر نه مریږي من فقط تو فقط пешниهد میدا ده چې واحد نظر د واحد سیاسته حکومت او د افغانستان د ټول افغانانو یوواله باستغفر الله درزیه تمنانه سلامت باشه بحث جرگه آزاد بی بی سی هم در همینجا با پایان میرسد در جرگه امشب سه بخش کلیدی و عمده که یکی از او بخش ها اهمیت سکتور زراعت در اقتصاد افغانستان بود تمام مهمانان به با این باور بودن که زراعت یکی از کلیدی ترین و اساسی ترین بخش است که میتونه اقتصاد افغانستان را رشد بده اما در بحث پیشرفت ها و در بحث کارهایی که انجام شده انتقاد هم وجود داشت که خانم به با این باور بودن که اقتصاد افغانستان در صورتی میتونه پیشرفت باشه که سکتور زراعت تقویت شود آقای غفوری هم از برخی چالش هایی که در سکتور زراعت مانند سردخانه نبود بودجه و سرمایه گذاری ها و وجود داشتن انتقاد های داشتن و آقای خانجان الکوزی هم عدم سرمایه گذاری در عرصه و بودن یک حکومت واحد و نظر متحد را تا پلان ده ساله را که آقای غفوری از او کردند تا تطبیق شود یادآوری کردند او له تاسو محترم و او مېلمنونه ډیر زياته مننه کوم چې خپل وخت مو مکت د ځانګړې کړ او د بي بي سي ميډيا کشن آزادې جرګه تر اخلي ډیر زياته مننه. وا زه شکر کوونکوایم چې از نقاط مختلف افغانستان از ولایتای مختلف در جرګه به مو هم شبم را بودن با برعضیه شاید فرصت سوال کردن هم نریزه باشه سپاسګزاری میکنیم که وخت گذاشتین و مو را د جرګه امرای کردین ممنون از اومدن خدای پامن که وخت بعد تا جرګه بعد اله نگہدار you <laughs>